شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوټ لیګنن فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوم په دې مقام یا مدرسې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټ لیګنن کې موجود یو او دې مدرسې دې پوره دې لنګری بندوباس مو یو کلو دغه د لنګرې بل څوک نه دی مستر آفتاب شاه دی آفتاب شاه چې کوم نه دی دغه مرته په خې کې لیکه ماشاءالله جی دا وګورې دا پتہ نہیں لگی جی توست سنگی روٹے لگی صحیح پخری کا صحیح نہیں پخری پتہ نور کی جی کم لینا نور روٹے ہم شتا دے لگی دے بھی دی وہ نور سو روٹے با لگا پخائی ریڈی کئی وہ 50 نوڑے پا جی ہاں دیکھے بتا تا نسو مرا خوری ہاں آبل پورٹنر جیسا کو آب وہ آب وہ سکون دے گا نا ہاں آب وہ جی خیر سرا سام نیم شکور با آوائی تنور لگی دلے پتی مدرسہ کا روٹے دا نو کرسی دا تیار رہو بوسا دو روٹے دے تنور چکم دے دے مدرسے موشمون دے پورا دا دے ریڈی شوی دے ماشوم دے پورا آلو دے دا نابل اوگر جو گونے سیزی پویما پویما تقریباً یرا 200 پوری بوی زم جی کنے ویلی چ چپاتی چپاتی چل نو کو بار درنی روپے دی ماشاءاللہ اولا دا کو دے ککوری جوړ کو اولا سنگ جوړ دا صحیح دا بل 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 روپے بیا وغا کا کچالا دا سراکا تجربہ دې دم رنه شته تجربہ شته خدای پکې دا بونس جوړ تا چوغلی دي خدای خبر چې خدای پکې جوړ تا چوغلی دي نه خدای خبر دې ته په تو دا وړو بوره سومره خرابې په دې اخلي پخلي کې دې روټه کې څنګه روټه مې روښته صحیح ده څنګه دې روښته وا سره روټه و بل دې کاچار و وستا څه ته منډه وای صحیح پخلې ورته کو صحیح بندوباس وکا دا ګوره جی بس دا په دې مدرسې کې آسي مو یې راغلی دې مدرسې ته ویزټ مو کړو خو بس دې دې پخلي ټیم لاګیا ده نو دغه سیب لگیا ده او پخله ورته گی الکه تنور ته وشتا وګنا دمنه همګور پکې کام ده دم ته نه کین نو زکه دم کې به سری نه راوځي وای شي دا دا دې پکې ور کړه تکا ها اور جو سی وو وو سی لا جړې راغه خو لگا خوان رنگ هغه سینه شته چې څنګه تنور صحیح روټه پخېږي تنور دته بدل کو نه اوس دا غوړ د تنور بدل کو دی وی خدي بنیا دا تنور صحیح ده ته صحیح نه پخلې نه شي کوي څنګه لگا دا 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 ماستر مو صحیح ده پخلې کول شي کنه که چوټي کم ده تاسو سامنے څنګه سامنے نو نیمه روټه کا چا وی نیمه دغه پخې صحیح څه یې لگا راشه دې بلدی بروشه دې پرونو ته ودره دا لنګری مو صحیح ده کنه لش صحیح ده کنه یی لاره کی کنه نه نه لش صحیح ده څنګه صحیح ده نو پسل پسلو کې دې ته سو نمبر ویر کو چې پوسی کو یا پیل کو پسلو کې نن می مړ دې نن می کو بیل خونه ده خو څنګه نن می دا خو به دې ورو وشته نو راځه ته دا نو مو ته چل نه روز یا زون سه نه غنښت خو ته چې زه پکې تکړه یم نو دا ته تکړه ته لکه نن می نمبر په دمو یو خراب کو د تا کو کزه نمبر ویر کوم نو صرف 10 نمبر ویر کوم په سلو کې روټه خراب ده دین نور دي صحیح دی او دای واده پکې خراب کړه
سودرا چیته سی صبرو کا کون بندی صبرو کا کوم دکان یارنګ ونو کو ودرا صبح اس کنا الکه اوس ډرایور بدل شو ها دیمه روټه وله گیری نو بس شورونه کې کلیک په دې مدرسې کې دې روټه ټیم دې دې ودو روټه تیار شوې ټول کتونکو ته ډېر ډېر دوا سلامونه او بس ان شاء الله بیا به بل نوی کلیپ سره زیری یو په خپل نیټ ورک باندې تراغې پورې اجازه تخل والله حافظ الله پاک السلام افخر باني مسلم شكرا شكرا يا رب